السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترمو مسلمانانو ورونو، دغه مولا عبدالله شاکر چې د مفتي منیر شاکر زوی دی، هغه په خلیفه صاحب دین محمد حفظه الله پسې یوه ویډیو کړې ده. نو تاسو د ده دا خبرې واورئ. د څو وخته مخکې افغانستان یوه ویډیو راغلې ده، تبریان پاتې شي چې اوسه پورې په فلمونو کې موږ داسې عبادت د هندوانو نه لیدلی چې دا کوم زما او ستا مسلمان کوي. داسې رومال یې واچولو، ورته وایي چې دا یو رومال د مخامخ چې کوم کس دی ده ته وایي چې دی ونیسه، نورو ته یې ویلي چې د دې په شاګانو لاسونه کېږدوئ. د څه شی دي؟ که سم دی که په فلمونو کې انګریزان یهود داسې نه کوي چې د تا کوم عبادت راغستی دی. هغه هندوان چې موږ ورته ډېر بد وایو، هغه انګریزان هغه فلسطین باندې چې کوم خلکو ظلم کولو اسرائیل، هغه ته موږ ډېر بد وایو. هغوی داسې نخرې نه کوي. تا چېرته یو یهودي هغه لیدلی دی چې د هغوی خو پیغمبران تېر شوي که نه، عیسایانو پیغمبران تېر شوي، دغه شانتې سیکانو خپل پیغمبران تا لیدلي دي چې د هغوی چپړې راغستې وي او په یو ځای کې ایښې وي. هغوی چې کوم ګمراهۍ دین دي، په هغوی ګمراهۍ دین دومره پوهېږي چې هغوی هغه کوم اصل هغوی کې خبرې دي په هغوی عمل کوي. په سوریات یې نه دي راغستې چې میوزیم یې جوړ کړی، په هغې میوزیم کې چې کوم د شیزونه یې سنبال کړي، یاره دا امسا دی، یاره دا چپړې دي، یاره دا پلانکې شی دی، یاره دا پلانکې شی دی. ده چې کومه خبره کړې ده هلته یې خلیفه صاحب دین محمد حفظه الله نه ده یاد کړی، او په دې کنج کې ویډیو ښکاري چې هملته د خلیفه صاحب یو ویډیو د پلې کړې ده چې هغه یادوي. او د خلیفه صاحب دین محمد حفظه الله دغه ویډیو هم تاسو نه وي لیدلي چې څه یې کړي دي په دې ویډیو کې. یو وارې به د خلیفه صاحب دغه ویډیو هم وګورو. په نیت توبې باندې که څوک د زاړه مریدان وي په نیت توبې لاس پورې ونیسئ، نوي مریدان هم لاس پورې ونیسئ. بل چاپ مریدان کوي په نیت توبې باندې بیعت خپل شیخ سره دا په نیت توبې باندې لاس پورې ونیسئ چې دا دومره غټه مجمع الله ته په اخلاص توبه وباسي. الله ډېر رحیم او کریم ذات ده چې زه څه وایم څوکه څوکه تاسې مې کېنو یو د بل په ولې باندې لاس کېږدی. درېیم به د خپل شیخ سره اخلاص و محبت وي. تاسو چې ذکر کوئ دا نوي ملګري چې چا مخکې نه ده بیعت کړی، خوله به پټه نیسئ، شونډې په شونډو کې د غاښونه په غاښو باندې ژبه یې تالو سره نښلوئ، شونډې ژبه ستونی مه کوروئ. درې ګوتې د چپ د لاندې زړه د دا زړه کې په پټه خوله باندې الله الله وایئ. حساب نه لري، ناستې سړی ولاړ وي، پروت وي، اودس وي که نه په هر حال کې کړی شي، هېڅ وخت کې منع نه لري. خو چې په ناستې سړی کې سترګې هم پټې کړي، د خپل شیخ رنګ په یاد کې لکه ما سره مخامخ ناسته وظیفه را سره کېږدي، په ذکر کې الله تعالی اثر ډېر پیدا کوي. که په لارې روانې په کاروبار لګیا سترګو پټېدن ته حاجت نشته. زړه کې یو وارې الله ویل د خولې د اویا وارو نه زیات ثواب لري. په خوله په ورځ کې 100 وارې استغفر الله په نیت توبې وایئ. نور ډېر کوشش د زړه په ذکر کې کوئ. دلته تګ راتګ خانقاه ته چې څومره ډېر کېږي دومره خدای پاک د سړي کار ډېر جوړوي. زه اوس 3 وارې په زوره الله الله وایم، تاسو ټول خپل زړه ته پام کوئ، په زړه کې وایئ الله. دغه ویډیو کې خلیفه صاحب دین محمد حفظه الله مریدانو سره بیعت کوي، او په بیعت کې څادر ورکوي چې دغه څادر ونیسئ، او څوک چې څادر ته د چا لاس رسیږي هغه څادر ونیسي، او چا چې څادر ته لاس نه رسیږي یو د بل په شا باندې لاس کېږدئ، چې دا یو بیعت طریقه ده. نو مخکې د مولوي عبدالله شاکر کومه ویډیو تاسې ولیده، زه نه پوهېږم دغسې علماو ته بار بار ما په علماو پسې ما خبرې هم کړي دي. د ده پلار چې کوم مفتي منیر شاکر، هغه په باره کې ما یو څو ویډیوګانې کړې وې، خو د هغه د وفات نه وروسته ما بیا د ده په اړه باندې ویډیو نه ده کړې. د ده په ژوند کې ما ویډیوګانې کړې وې، هغه مې ده ته لیږلې مې، او نورو علماو په اړه ما ویډیو کړي دي. خو په ټولو کې انشاءالله اکثریت کې به د ما رایه او د ما پیغام ورکول دا وي چې علما باید اتحاد ولري. علما باید داسې یو فکر ولري چې هغه ټولنه منفوره نه کړي، بلکې ټولنه باید په ځان باندې راټوله کړي، هغه په دین په اسلام باندې راټوله کړي. په دومره یوه عادي خبره باندې خلک د علماو نه د اسلام نه منفور کول، دا زه وایم چې د یو عالم سره به نه ښایي. زه نه پوهېږم چې ته اوس دغه خبرې کوې، په دې کې اوس خلکو ته د تا مقصد څه شی دی چې ته خلکو ته ښایې؟ دی خلکو ته وایي چې دغه عبادت چې دی ما نه په هندوانو کې لیدلی، نه مو په اسرائیلو کې لیدلی دی، نه مو په بل کافر کې لیدلی. خو چې نه دی لیدلی نو څه شی دی؟ د کافر کې د نه دی لیدلی نو کافر عبادت نه دی، د مسلمان عبادت دی. که چېرته د مسلمان عبادت هم نه وي نو بیا داسې ورته ووایه چې دا ما په قرآن او په حدیث کې د دې منع لیدلې ده. په قرآن او حدیث کې ما لیدلی دي چې په څادر باندې بیعت دغه نشته، او دغه اجتماعي ذکر دا نشته، دغه د زړه ذکر دا نشته. نو بیا خو به خلک هم دا در سره ومني. بس یوازې خلکو ته وایه چې ما نه په هندوانو کې لیدلی نه په اسرائیلو کې لیدلی.
نو د هندوانو د اسرائیلو عبادت خو نه دی، دا خو د اسلام عبادت دی، دا خو د اسلام بیعت دی، دا خو هغه بیعت دی چې قرآن او حدیث په دوی باندې ګواه دي. قرآن کې بار بار الله جل جلاله د دغه بیعت یادونه کوي. که بیعت نه وي نو دا خلکو ته ووایه چې بیعت په اسلام کې نشته. نو موږ به درته ووایو چې مولوي صاحب دغه دی په قرآن کریم کې الله جل جلاله د بیعت یادونه کوي. دغه د قرآن کریم دلته په سورة فتح کې الله جل جلاله د دې یادونه په 10 آیات کې کوي. ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم. دغلته الله جل جلاله وایي چې هغه خلک چې تاسو سره بیعت کوي دا په حقیقت کې د الله سره بیعت کوي. لاس دی الله غف معنا د رحمت سره شي، معنا د ما رحمت په دغه خلکو باندې چې تاسو سره بیعت کوي. چې دا بیعت د اسلام شته، بیعت د جهاد شته، چې بیعت د رضوان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیبیه مشهور بیعت دی. په حدیبیه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ولېږو مخکې کفار ته چې هلته د مکې مشرکین هغه خبر کړي په دې باندې چې موږ د عمرې په نیت باندې راغلي یو. نو هلته خبر راغی چې عثمان را شهید کړی شو. نو د انتقام خاطر رسول الله صلی الله علیه وسلم یو لاس ونیوه چې دغه لاس د ما او د بل لاس یې راواخیست په خپل لاس باندې کېښودو، وایي دا د عثمان د طرفه د ما سره بیعت او نور تاسو خپل بیعت د ما سره وکئ. نو هلته چې په تصوف کې د موږ الحمدلله همدا طریقه ده چې یو څوک د چا سره بیعت کوي د پیر سره، که هغې کې 1-2 کسان وي نو هغه په لاس باندې بیعت کوي، او که چېرته زیات کسان وي مریدان زیات وي نو هغې ته بیا څادر ورکوي چې یو د بل په لاس په څادر باندې او یا د یو په بل په مټ باندې لاس کېږدي. او که وایي چې بیعت نشته نو بیعت خو دغه د قرآن وایي، حتی د ښځې بیعت قرآن وایي. الله جل جلاله دلته فرمایي یا ایها النبي اذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ان لا يشركن بالله شيئا. دلته الله جل جلاله د ښځې د بیعت خبره کوي. که ښځې درته راغلی چې بیعت کومه چې زه د تا سره بیعت کوم په دې باندې چې زه شرک نه کوم، زنا به نه کوم، او خپل اولاد به نه قتل کوم، په چا به تهمت نه لګوم، نبي علیه السلام د دوی سره هم بیعت وکړه. نو د ښځې د بیعت حکم الله ورته کړی، د سړي د بیعت حکم ورته کړی. الله جل جلاله یې فضیلت په قرآن کې ورته بیان کړی. نو که بیعت نه وي خلکو ته وایي چې بیعت نشته. او که همدغه طریقه چې دا یې کوي، که دا طریقه نه وي په اسلام کې نو بیا دا ورته وښیه چې دغه طریقه نشته چې څادر باندې لاس ونیسئ. نو مولوي صاحب دا خو په اسلام کې د دې طریقه هم شته چې څادر باندې لاس ونیسئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم به کم کسان وو نو هغې سره به په لاس باندې بیعت کوو. که چېرته به زیات کسان وو لکه بیعت عقبه چې د هجرت نه مخکې انصار رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کوم بیعت وکړو، نو هغه بیعت چې دی هغه بیعت کې چې د تقریبا 2 صحابه کرام د انصار وو، هغې چې بیعت کوو چا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس باندې لاس کېښود او چا د یو د بل په شا باندې لاس کېښودو. نو دغلته بیعت په څادر باندې یا په شا باندې هغه هم ثبوت لري، او دغه رقم ته په لاس باندې خو بالکل ثبوت لري. او دغه رقم ته که چېرته بیعت هم شته، لاس نیول هم شته، اما که نه وي نو آیا دا د اسلام او د شریعت د کوم حدیث د کوم قرآن صریحتا خلاف خبره ده؟ او بل یوه خبره په عموم کې ټولو مسلمانانو ورونو ته کوم، خلیفه صاحب دین محمد حفظه الله چې موږ د لویې دورې استاد دی، انشاءالله د دو ټولو خبرې چې هغه خلک ورباندې ډېر اعتراضونه کوي، ډېر نقص ورباندې کوي، انشاءالله د هر یوې به زه د یوې جواب درته کوم، او ښه په نرمه او ښه په شرعي طریقه سره او په داسې طریقه سره به انشاءالله موږ ځواب ورکوو چې هغه کې به انشاءالله نه څوک خفه وي نه به چاته کومه ستونزه وي. هره ویډیو د ده باندې نقص کېږي. نو دا یو خبره، یو مفکوره چې هغه جوړه شوې ده چې د تصوف خلاف خلک خبرې کوي. خلکو ته داسې یو مفکوره ورکړې شوې ده. هغه پښتانه متل کې وایي یو سړي ته چا ویلي و چې بیربي ما په غوږ د سپي یوړو، نو بس هغه په سپي پسې منډې والې، نو د هغه فکر نه کوو چې ودرېږه ما غوږ شته یو که نه په خپل غوږ وګورم دغه شته یو که نه شته، بس چې هر قسم ته خبره چا ورته وکړه بس په هغسې منډې وهي. نو دا فکر نه کړي چې دا خو لږ د شریعت سره د دین سره پرتله کړه. ټولو ته بیا هم وایم د خلیفه صاحب خلاف چې هر قسم ویډیو چا پیدا کوله، هر قسم نیوکه چا لرله، خو د شرعي دلیل سره چې د شریعت دلیل ماته راوړئ، ماته یې کامنټ کوئ، ماته یې ولیږئ، او زه به په کامنټ کې خپل نمبر هم درته واچوم، د وټساپ ماته یې ولیږئ چې دغه د شریعت خلاف خبره ده او په دې دلیل باندې دې ځواب درته وکړم، انشاءالله زه به د هغې جواب درته کړم. اما که داسې وي لکه همدغه مخکې ویډیو چې ما د خلیفه صاحب درته وغږوله، دغې ویډیو لاندې کمنټونه شوي دي، هغې نه ما یو سکرین شاټ ویډیو اخیستې ده چې خلک هلته په زرګونه
کمنټونه کوي، بې ځایه کمنټونه. همدغه ویډیو یو جمهوریت پاله نشر کړي وو، هلته یې لیکلي افغانستان د پرمختګ په لور، چې معنا دا خلک خو پرمختګ نشي کولی، دغه یوازې دین کوي، په دین کې نعوذ بالله پرمختګ نشته، نو دوی دغه د دین ته لګیا دي. نو هلته د هغه درې رنګه بیرغ هم سره لګولی دی او دغه ویډیو یې نشر کړي. لاندې کمنټونه به تاسو ته دغه هلته ښکاري. نو دومره بې ځایه پیچ رد خبرې خلک کړي، خو یو به هم پکې شرعي دلیل پیدا نه کړي چې یو څوک ووایي چې یاره دغه یو شرعي دلیل شته چې خلیفه صاحب دغه کار غلط کړی دی. یوازې بس کنځلې دي، بد رد دي. دا خلکو ته یو مفکوره ورکړې شوې ده د خلیفه صاحب مبارک په ضد باندې. دا د کفار یو لویه دسیسه ده. کله چې دغه روسیان افغانستان ته راغلو، نو د دوی لومړنی کار دا و چې هغه خانقي ختمې کړي او دغه رقم ته د هغې نه مخکې انګریزانو هم دغه و چې هغه خانقي ختمې کړي، د تصوف کارونه وتړي. ځکه د تصوف کارونه هغه تصوف په ایران چې دی الحمدلله د خلکو په اصلاح کې په خپل وخت کې د اصلاح کار کړی دی، د درس په وخت کې د درس کار کړی دی، جهاد په وخت کې د جهاد ډګر ګرم ساتلی دی. نو دا الحمدلله د دین په هغه ډلې کې تر ټولو یو مخکښه د دین په پرمختګ کې الحمدلله ډېر یو مهم رول لوبولی دی. نو یو څوک شته چې هغه هڅه کوي چې دغه ډلې بدنامې کړي په یوه نامه او په بل نامه، یو قسم ویډیو پسې جوړوه بل قسم. نو د تصوف خصوصا د نقشبندي طریقې چې د هغې خلاف کوم خلک دي، دغه یو څو علامې به لري. پوچ رات به وایي، بې دلیله خبره به کوي، هېڅ شرعي دلیل به نه لري، د ځانه به لګیا وي. که لږ ورسره سخت شي نو بس کنځلې به کوي، او که چېرته یو شرعي دلیل راوړي هغه به نیم ذکر کوي، پوره به نه ذکر کوي. او که یو شرعي دلیل ذکر کوي نو د هغې به په صریحتا الفاظ به وایي، په حقیقت په معنا به یې نه پوهېږي. بس دغسې خلکو په علماو پسې لګیا، په تصوف پسې لګیا دي. او دا به هم زه په قسم سره درته ووایم، ما د خلیفه صاحب سره پوره کال تېر کړی، دوره مې ورسره کړې. هغه علمیت، هغه تقوا، هغه للهیت چې الله جل جلاله ده ته ورکړی دی، په اوسني دور کې یې زه مثال نه وینم. په الحمدلله علما شته، خلیفګان شته، حتی چې هغه څه چې موږ د ده سره لیدلي دي، هغه څه چې موږ د ده نه اورېدلي دي، هغه یو بې مثاله خبرې دي. دومره د صحابهو په باره کې، د علماو په باره کې چې د کوم ادب او احترام، د انبیاو په باره کې، د قرآن او د حدیثو په باره کې چې کوم ادب، احترام، کومه تقوا د ده سره وه، هغه مثال نه لري، هغه نه بیان کېږي. نو داسې یو تقوا، داسې یو علمیت، هغه علم، هغه ژور تحقیق چې الله جل جلاله ده ته ورکړی دی. زه نه پوهېږم دغه خلک څنګه دومره جرأت کوي چې داسې یو عالم دین پسې داسې بې ځایه خبرې وکړي. خو لیکن هغه مفید طالبین کې یو خبره راځي، الناس اعداء لما جهلوا. خلک چې په کوم څه باندې نه پوهېږي د هغې دښمنان وي، نو دوی په دغه قدر باندې نه پوهېږي. کنی ما ته خو دومره قدر لري، دومره احترام لري چې هغه نه بیان کېږي. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه یو له هغې صحابهو نه دی چې مکثرین فی الاحادیث نه دی، چې ډېر احادیث د ده نه نقل شوي دي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په هره برخه کې د ده نه احادیث نقل دي، که د جهاد دی، که د علم دی، که د زکات برخه ده، که د تعلیم برخه ده، په هره برخه کې د ده نه احادیث نقل شوي. خو لیکن کله چې تاسو د شمائل د رسول الله صلی الله علیه وسلم ګورئ، هغه کتابونه ګورئ، هغه احادیث ګورئ چې په هغې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حلیا ذکر شوي وي، نو په هغې کې به بیا د ابو هریره رضی الله تعالی عنه ډېر کم احادیث پیدا کوي. ولې؟ وجه څه ده؟ ابو هریره نه یو څوک پوښتنه کوي، ولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حلیا کې د تا نه کم احادیث نقل دي؟ په نورو هره برخه کې تا ډېر احادیث زده کړي، خو د ده حلیا نشي بیان کولی. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي، وایي قسم په الله داسې چېرته نه دی شوي چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په ډکې سترګې داسې مخ مې ورته کتلي وي چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سترګې معلومې کړم چې څه رقم رنګې دی، د هغه جبهه ټنډه مبارکه، د هغه مخ، د هغه خدین، د هغه فازه، غوږونه، خوله، دا زه ځان ته معلوم کړم چې هو دغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا رقم غوږونه دي، دا رقم مخ دی او دا رقم چهره مبارکه دی ده. نو هغه زه ځان ته معلوم کړم. نو داسې په ډک مخ ما ده ته کتلی نه شوه. ولې؟ ادب او احترام یې ورسره و، د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه روب دبدبه ورسره وه. نو دغه علما یو ځان ته یو مقام لري، یو حیثیت لري، خو لیکن چې موږ په هغې باندې پوهېږو نه، نو بس د هغې دښمنان یو، بس په هغې پسې خبرې کوو. شرعي دلیل موږ دعوا چې ده هغه اسلام دی، شریعت دلیل دی. د شریعت خلاف خبره که چاره باندې ثابتولی شوه، په ویال تندي، په ازاده فضا کې، په هر ډګر کې انشاءالله ځواب وایو. اما که همداسې اوتې بوتې وي، کنځلې وي، نو دا د یو انسان کار نه دی، دا د مسلمان کار، خو څه چې د انسان کار هم نه دی.
نو په شرعي دلیل باندې که څوک هر قسم نقص ولري نو انشاءالله د هغې جواب ورکول کېږي. او په اخره کې بیا هم د علماو نه بار بار دا غوښتنه کوم د الله په خاطر باندې یووالی اختیار کوي، اتحاد اختیار کوي. نن کفار اسرائیل هغه رجګېږي په مسلمانانو باندې ظلمونه کوي، هلته بیت المقدس بمبریږي، غزا کې څه حالات روان دي، حتی په اسلامي هیوادونو کې دننه د هغوی په حریم کې په دې باندې بریدونه کوي، قطر باندې، یمن باندې بریدونه کوي. خو لیکن مسلمانان مونږ تر اوسه پورې په همدې سره ښخ یو چې یاره بیعت دې دا رقم کړی وای، دا رقم دې صحیح او دا دې نه دی صحیح، میلاد شته یا ونه شته، مسواک دې لاند دی او مسواک دې اوږد دی. مونږ تر اوسه په دې کې سره ښخ یو. نو سینا چې آخر کې ماته وایي چې ته خبرې هم دغه د اتحاد کوي او بیا په عالم پسې هم لګیا یې، زه صرف خلکو ته وضاحت ورکوم چې دغه خبره دا رقم ته صحیح ده. نه د علماو د سپکوي، د علماو د ګستاخي نه مو د الله وساتي. هر عالم ته احترام لرم، چې صرف عالم نوم ورباندې پروت دی نو هغې ته احترام لرم. مړی پسې رحمه الله وایو، ژوندی پسې حفظه الله وایو. خو لیکن دغه خبره چې خلکو ته یو ویډیو د دې راوړو، هغه صرف د دې په خاطر باندې چې خلکو ته وضاحت د دې خبرې وشي چې دا خبره اصلا دغه شانته ده، دغه شانته باید مونږ ځان پرې پوه کړو.